السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره لیکچر نمبر 8 دی د هومیوستاسیس چپټر او د ټاپک نوم زموږ سره دی ډیس آرډر اف کډنی. ډیس آرډر اف کډنی مطلب دا چې کله زموږ کډنی کار پری دی صحیح شولا مطلب په کډنی کې څه ډیسټربنس راشي هغه ته موږ وایو ډیس آرډر اف کډنی صحیح شولا کنه. ها اوس دا څه ته وایي ډیس آرډر اف کډنی چې کوم دی په ډیټیل سره وایو چې دا څه ته وایي which is sometime due to some internal or external factor the normal function or working may be disturbed. This situation is called disorder of kidney. We کله نا کله sometime چې کوم دي زموږ سره یا د internal factor د وجې یا زموږ سره د external چې کوم یا بهرني یا دننه داسې factor وي چې د هغې د وجې زموږ سره چې کوم نارمل فنکشن دی مطلب د کډنی چې کوم زموږ سره خپل نارمل کار دی د هغې چې کوم فنکشن دی هغه څه شي ډسټرب شي په هغې کې disturbance راځي صحیح شو کنه. نو دې سچويشن ته موږ وایو ډیس آرډر اف کډنی صحیح شو چې کله زموږ سره د کډنی نارمل فنکشن چې هغه ډسټرب شي سمپل دي ته موږ څه وایو ډیس آرډر اف کډنی ته موږ وایو صحیح شو. ها اوس ته چې سم امپورټنت ډیس آرډر اف د کډنی اینڈ देयर ټریټمنٹ آر गिवन بلو. زموږ سره چې کوم دي صداسي ډیس آرډر دی د کډنی چې هغه اوس موږ وایو چې کم دي او د هغې بیا موږ ټریټمنټ نوم وایو چې هغه ټریټمنټ زموږ سره څه ټریټمنټ دی. نو نن په دې لیکچر کې موږ وړاندې چې کوم ډیس آرډر دی هغه زموږ سره دی کډنی سټون صحیح شوله که نه. کډنی خو تاسو پوه چې کډنی دی او سټون موږ وایو کاڼي ته صحیح شوله. اوس چې کله زموږ په کډنی کې کاڼي پیدا شي کاڼي جوړ شي اوس دې ته موږ څه وایو کډنی سټون ورته موږ سمپل وایو. اوس دا څنګه کېږي وایي چې وی نو ډیټ کډنی filter harmful substance from blood. Sometimes the filter harmful substance like a calcium oxalate show زموږ سره ammonium phosphate یا uric acid gather in the kidney and make larger object. موږ ته پته را زموږ چې کوم کډنی دا زموږ سره فلټریشن کوي د harmful substances زموږ سره څه کوي فلټریشن کوي د سنه د بلډ نه زموږ بلډ کې چې کوم هارمفل سبسټانسز وي د هغې فلټریشن کوي او هغه چې کوم دی زموږ د باډي نه بهر وباسي آوټ سایډ وباسي. اوس زموږ سره سم ټایمز چې کوم زموږ سره د هارمفل سبسټانسز دي لکه پای کې زموږ سره کیلشیم اکزیلیټ راغی زموږ سره امونیم فاسفیټ راغی یا یوریک ایسډ دا زموږ په دې کډنی کې جمع شي او دا زموږ سره یو لارجر چې کوم دی ابجکټ جوړ کړي صحیح شوله. اوس زموږ سره ګوره دا کیلشیم اکزیلیټ امونیم فاسفیټ دا څه ته وایي زموږ سره چې کوم دی دا کیلشیم اکزیلیټ دا زموږ سره چې کوم زموږ د کډنی سټون چې کوم مطلب ټایپ دی نو په دې کې زموږ سره دا 70% چې کوم دا کیلشیم اکزیلیټ وي صحیح شوله که نه. کیلشیم اکزیلیټ چې کوم دی دا زموږ سره چې کوم د کډنی سټون وي 70% پکې څه وي کیلشیم اکزیلیټ وي او دغه شان زموږ سره چې کوم دی 10 نه والا 15% پکې څه وي امونیم فاسفیټ وي صحیح شوله که نه. نو زموږ سره زیات مقدار کې په کډنی سټون کوم څوک موجود دي هغه زموږ سره دی کیلشیم اکزیلیټ او بیا په زموږ سره په سیکنډ چې کوم مقدار کې پکې هغه زموږ سره دی امونیم فاسفیټ صحیح دغه شان بیا یوریک ایسډ هم په کم مقدار کې زموږ سره سوي پریزنټ وي صحیح شوله. دا زموږ سره د دې کډنی سټون چې کوم دی دا زموږ سره د دې مجموعه وي صحیح شوله د ټول نه سیوا پکې زموږ سره کیلشیم اکزیلیټ بیا زموږ سره امونیم فاسفیټ او یوریک ایسډ نو دا را یو ځای شي زموږ په کډنی کې او هغه زموږ سره څه جوړ کړي یو لارجر ابجکټ چې کوم دی هغه زموږ سره جوړ کړي. اوس څه وایي چې such object cannot pass in the urine and are called kidney stone. اوس زموږ سره چې کوم دا ابجکټ جوړ شو دا لارجر دا زموږ سره په یورین کې نه پاس کېږي ځکه دې چې کوم سای دی دا زموږ سره غټ دی او دې ته موږ بیا څه وایو کډنی سټون ورته موږ وایو صحیح شوله که نه. ها اوس څه وایي چې some stone may leave the kidney and trapped in the ureter and urinary bladder. اوس چې زموږ سره څه داسې سټون وي څه داسې زموږ سره کاڼي وي چې هغه زموږ سره د کډنی نه لاړ شي مطلب کډنی نه ووځي او په کوم ځای کې بیا ټریپ شي په یوریټر کې او په یورینری بلیډر کې زموږ سره ګوره د کډنی نه موږ په کډنی سټرکچر کې ولو چې د کډنی د هر یو کډنی نه زموږ سره یو پایپ ونته راوځي هغې ته موږ یوریټر وایو او هغه تللی وي څه ته یورینري بلیډر ته صحیح شوله او یورینري بلیډر بیا تللی وي یوریترا ته صحیح شوله. نو زموږ سره هغه بیا چې کوم دی ټریپ شي په څه کې په یوریټر کې یا زموږ سره په یورینري بلیډر کې زموږ سره چې کوم دی هغه ټریپ شي هلته کې صحیح شوله. نو دا خو زموږ سره د کډني سټون چې کوم دی لږ څه ډیفینیشن. اوس موږ وایو د هغې کازز
ظاهري خبره د کډنی سټون خو د سدوجې کاسکی کنه د هغې وجوهات کم کم دي which is the presence of more calcium oxalate ammonium phosphate in a person diet is the main cause of kidney stone. موږ تاسو مخکې په لیکچر کې وی چې د موږ چې کوم د ټولو نه سیوا مقدار کې چې سو پریزنټ وي په کډنی سټون چې کوم دی په هغه کې زموږ سره ډېر د کیلشیم اکسیلیټ 70% دا زموږ سره پریزنټ وي او بیا دی 10 نواله 15% امونیم فاسفیټ او چې کله د یو کس په ډایټ کې د ټولو نه زموږ سره دا سیوا موجود وي دا زموږ سره چې کوم دی مین کاز دی د کډنی سټون. اوس دا کیلشیم اکسیلیټ د دې چې کوم دی سورسز کم کم دي لکه دا پس کې پریزنټ وي لکه زموږ سره چې کوم گرین ویجیټیبل دی زموږ سره چې کوم شنه چې کوم زموږ سره سبزیانې دي په هغه کې پریزنټ وي او په ټومیټو کې زموږ سره دا پریزنټ وي. نو چې اوس یو کس چې کوم دی دغه ډیر خوري مطلب ایکسس مقدار کې هغه یوز کوي نو هغه به چې کوم دی سب هغه باډي کې بدن نه زموږ سره پامپ کیږي اکسیلیټ سټون به هغه کې څه کیږي پامپ کیږي زموږ سره صحیح شو لګا نه ها. اوس which extra amount of vitamin C and D in a diet cause kidney stone او چې کله زموږ سره ایکسترا اماونت کې وټامین سی چې کوم دی یو انسان یا وټامین ډي چې کوم دی هغه څه کوي خوري نو زموږ سره چې کوم دی یا د هغه په ډایټ کې موجود وي نو هغه کې بس کاس کېږي کډنی سټون به کاس کېږي. د شند دین علاوه زموږ سره نور کاز هم دی یا زموږ سره چې کوم دی نو هغه یا چې یو کس مطلب لګي وبس کی پورس کې صحیح شول نو د هغه دوج هم زموږ سره چې کوم دی څه کاس کېږي کډنی سټون چې کوم دی زموږ سره د هغه دوج کاس کېږي صحیح شول ها. اوس دا خو زموږ سره کازز اوس برازو سیمټم چې کله کډنی سټون چې کوم دی کله مطلب یو انسان کې په کډنی کې سټون جوړ شو نو هغه کې به کم کم سیمټم چې کوم دی هغه پروډوس کیږي علامت په کم کم پروډوس کیږي. نو لامبي دا چې پیشنټ او کډنی سټونز فیل سیویر پین ان د کډنی مطلب چې کوم پیشنټ دی د کډنی سټون والا هغه به چې کوم دی په خپل کډنی کې هغه زموږ سره شدید درد چې کوم دی هغه فیل کوي مخصوص صحیح به د هغه په کډنی کې ډېر زیات سوي درد به وي. بل وی چې بلډ ان یورین او چې کله هغه مطلب یورین مطلب پیشاب کی په هغه کې بسوي بلډ به وي. بل زموږ سره دی وومیټینګ موږ وایو الټو ته صحیح شول بس کې الټه به چې کوم دی هغه او کوي به بار بار. بل زموږ سره دی برننګ ان یوریترا د هغه په یوریترا کې بسوي برننګ به هغه د سړي فیل کیږي به سوزش په چې کوم دی هغه د سړي فیل کیږي بلکې ویو پکې صحیح شول کنه ها. به سوي شي فریکوینټ یورینیشن هغه بار بار څه کوي مطلب میتیاز به کوي صحیح شول کنه پیشاب پکې دا خو زموږ سره سیمټم. اوس پر راشو ټریټمنټ لا اوس په مونږه د کډنی سټون ټریټمنټ مونږ څنګه کوو وایي چې if the kidney stone are small in size the patient is advised to drink more water so that stone can pass through urine. او چې کله زموږ سره د کډنی چې کوم دا سټون دی مطلب کډنی سټون دا زموږ سره په سمال ان سایز کې وی چې کوم سایز دا زموږ سره سمال وی ورکوټي وی نو هغه پیشنټ لپاره کار چې هغه زموږ سره ډېری اوبس کی صحیح شو کنه د دې سره وسې کېږي چې کوم دا سټون ته دا زموږ سره په یورین کې د باډي نسسي پاس پشي بهر به اوزي. اوس وی چې if stone diameter are 4 millimeter to 2 centimeter then we use the lithotripsy process. چې کله اوس زموږ سره د سټون چې کوم ډایمیټر دی دا کو فار ایگزامپل زموږ سره د 4 میلیمیټر نه واړه د 2 سنټیمیټر پورې وي نو موږ یو پروسس بیا یوز کوو هغه ته موږ وایو لیتوټریپسي وته موږ دا چې کوم دی را روان لیکچر کې مخکې وایو په ډیټیل سره شول نو دی په ذریعه چې کوم دی موږ دا سټون سکو بیا د خپل باډي نه اوټ سایډ وباسو خو الا چې کله زموږ سره د دې ډایمیټر د 4 میلیمیټر نه 2 سنټیمیټر پورې اوس بل سوی چې if stone are larger in size then we remove the stone through the surgery. اوس کو فار ایگزامپل زموږ سره چې کوم د کډنی سټون دا سایز دی دا زموږ سره نورم لارجر وي فار ایگزامپل د 2 سنټیمیټر نه هم زموږ سره لارجر وي نو بیا مونږ سیوس کو مونږ بیا چې کوم دی سرجری چې کوم دی هغه پیشنټ لمګه کو او د هغه په تو باندې مونږ چې کوم دی هغه یو سټون چې کوم دی هغه د باډي نه بیا اور بهر رو باوسی شو نه